وروسته یونما مشر د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په څلورمه غونډه کې د افغانستان له سرپرست حکومت سره پر تعامل ټینګار وکړ. نوموړی په دې غونډه کې په افغانستان کې د بشري حقونو، رسنیو، امنیت او د افغانانو د اقتصادي ستونزو اړوندو مسایلو په تړاو له توضیحاتو ورکړې سربیره ویلي چې افغان ولس هم له اسلامي امارات سره د تعامل غوښتونکی دی. په دې غونډه کې د امریکا، فرانسې، جاپان او یو شمېر نورو هیوادونو استازو هم پر افغان ښځو د محدودیتونو د ډېرېدو په تړاو اندېښنې څرګندې کړې. دا ټول په داسې حال کې دی چې د اسلامي امارات ویان تر دې مخکې ویلي چې د اسلامي امارات د استازي له حضور پرته د دغه ډول غونډو پریکړې به غدایي او له واقعیته لرې وي. د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو د امنیت شورا څلورمه درې میاشتنۍ غونډه په دې غونډه کې د یونما دفتر مشري روزا اوتمبایوا د دې شورا غړو ته په افغانستان کې د بشري حقونو په مسایلو کې د محدودیتونو، د رسنیو د ستونزو، امنیتي مسایلو او د خلکو د اقتصادي ننګونو په تړاو راپور وړاندې کړ. په دې غونډه کې روزا اوتمبایوا د افغانستان له سرپرست حکومت سره د تعامل پر اړتیا ټینګار وکړ او زیاته کړه چې افغانان له نړیوالې ټولنې غواړي چې له دغه حکومت سره تعامل ولري. د میرمن اوتمبایوا په باور تعامل د افغانستان د سرپرست حکومت د رسمیت پیژندنې په معنا نه دی. لکه څنګه چې مې مخکې ټینګار وکړ، تعامل د عادي کولو یا د رسمیت پیژندلو په معنا نه دی. دا له نړیوال نظام سره د افغانستان د بیا یو ځای کېدو لاره ده. دا هغه لاره ده چې د افغانستان د انزوا یا تر هغې د بد وضعیت یعنې جګړو د هغه د بیا ستنېدو مخه نیسي. په ټول افغانستان کې ډیر خلک موږ ته وایي چې غواړي موږ له واکمنو چارواکو سره لا زیات تعامل وکړو. په دې غونډه کې د فرانسې، امریکا او جاپان په ګډون د یو شمېر هیوادونو استازو په ښوونیزو بنسټونو کې د نجونو پر زده کړو د وروستي ممنوعیت په تړاو اندېښنه څرګنده کړه. د جاپان استازي وویل که دا پریکړه عملي شي نو د افغانستان پر ټولنیز او روغتیایي سیستم به منفي اغېز ولري. که دا حکم عملی شي، نه یوازې تحصیل او روغتیایي خدمتونو ته د نجونو لاسرسی لا محدودوي، بلکې د افغانستان پر ټولنیز او روغتیایي سیستم او پرمختګ هم منفي اغېز کوي. موږ له طالبانو غوښتنه کوو چې دا پریکړه عملي نه کړي. په دې غونډه کې د امریکا دایمي استازي لیندا توماس گرینفیلد یو ځل بیا د افغانستان د وضعیت د خپلواکې ارزونې پر پلي کېدو ټینګار وکړ او د دې ارزونې لپاره یې د ځانګړي استازي د ټاکلو ملاتړ یې وکړ. همکارانو، یو کال کېږي چې د شورا دا پریکړه تصویب کړې چې موږ پکې له سرمنشي غوښتنه وکړه چې له نړیوالې ټولنې سره د افغانستان د بیا یو ځای کېدو لپاره د لار نقشې د چمتو کولو په موخه یو ځانګړی استازی وټاکي. د روسیې دایمي استازي د افغانستان د سرپرست حکومت د وروستیو درې کلونو هڅو ته په اشارې سره وویل چې هیواد به د افغانستان ملاتړ ته دوام ورکړي. افغانان د پخوا پرتله زموږ بشپړ ملاتړ او همکارۍ ته اړتیا لري. د روسیې فدراسیون ترې په دوامداره توګه ملاتړ کړی او د افغانستان پر وړاندې به د پراخې او واقع بینانه تګلارې ملاتړ ته دوام ورکړي. دې غونډې په پای کې څوارلسو هیوادونو په یو ګډه اعلامیه کې د بشري حقونو د محدودیتونو د پای ته رسیدو غوښتنه وکړه او د اسلامي امارت په رسمیت پیژندل یې د ښځو د حقونو په خوندیتوب پورې مشروط وبلل. څه هم اسلامي امارت د دې شورا د غړو د څرګندونو په تړاو تروسه څه نه دي ویلي، خو تر دې وړاندې په دا ډول غونډو کې د اسلامي امارت د استازي پر ګډون ټینګار کړی و. پر همدې موضوع لا تم کېږو. بحث بلرو د بحث لپاره موږ سره د سکایپ پر کرښه د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی شیر حسن حسن او دغه راز د پوهنتون استاد ښاغلی محمد اسلم دانشمل میلمانه دي. تاسو دواړو ته ښه راغلاست. هم ستړي مشئ حسن صاحب، بحث کله تاسې راپیل کړو د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په څلورمه غونډه کې چې د افغانستان په تړاو ترسره شوه، د یونما د مشر له لورې یو لړ مهم مسایل شریک شول. راپور یې وړاندې شو چې له هغه له جملې څخه له افغانستان سره تعامل، د بشري حقونو محدودیت او دغه راز امنیتي مسایل شریک شول. ستاسې په اند لکه څنګه چې اسلامي امارات تر دې وړاندې ویلي وو چې په دغه برخه کې که چېرته د اسلامي امارات استازی نه اوسي نو دغه ډول پریکړه به د دې غونډو اقدامندانه اوسي، ستاسې په اند رښتیا هم داسې به اوسي او که نه څه پایلې به هم د افغانستان لپاره ولري؟ مننه، تاسې ته سلامونه وایم، ستاسې لیدونکو او اورېدونکو ته او د بحث محترم برخوال ته هم. د ټولو هغو ګواښونو سره سره چې یا د ټولو هغو نیمګړتیاو سره سره چې د بشر د حقوقو په برخه کې د اوسني حاکمیت لخوا د افغانستان پر فضا حاکم دی او نړیوال په حق باندې دغه خبره انتقادوي، ولې د حل لارې په دې کې نه ده چې یا ملګري ملتونه او یا ځانګړي هیوادونه طالبانو په وړاندې باندې بندیزونه نور لا سخت کی او هغوی نور انزوا ته وړاندې کی؟
که په غونډو کې د طالبانو استاد یا د اسلامي عبارت استاد وجود ولري یا ونه لري، په غونډو کې دغه څه پرېکړې چې هغه تعامل ته نږدې وي او د اوسني حاکمیت سره د نړیوالې ټولنې ځانګړو هیوادونو او نړیوالو نورو مؤسساتو نږدېوالی موجود وي او په ډېرو ډیپلوماتیکو اړیکو باندې، ډیپلوماتیکو کلماتو باندې او هغه څه باندې چې هغه د فشار وسیلې نه وي، په هغې باندې د طالبانو سره دغسې تعامل ته ورسېږي چې طالبانو ته هم خپل پیغام ورسوي او هم هغه کړنې چې د افغانستان د خلکو د فقر د مخنیوي لپاره، هلته د لوږې او د مرضونو د مخنیوي لپاره او د افغانستان د خلکو د لومړنیو ضرورتونو د رفع لپاره په کار دي هغه ترسره شي. ډېره زیاته مننه حسن صاحب. کور مو ودان، بېرته تاسو لپاره بحث ته راګرځو. دانشمال صاحب، تاسې هم ستړي مه شئ، پخیر راغلئ. که بحث له تاسې هم راپیل کړو، ستاسې په اند کې د یونما د رئیس له لورې یوه بله مسله چې یاده شوې وه، هغه له افغانستان سره او له اسلامي امارت سره نړیوال تعامل وویل چې تعامل یوازې دا په دې معنی نه ده چې رسمیت پېژندنه ده، بلکې دا په دې معنی ده چې افغانستان به له انزوا لرې سي او له نړیوالې ټولنې سره به یو ښه تعامل ولري. فکر کوئ چې یوازې نړیوال تعامل به بسندویه وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته او د بحث قدرمن میلما او ټولو وطنوالو ته. خبره که په همدې ځای باندې ډیر تمرکز وشي چې تعامل په څه معنا ده، نړیوال څه دپاره تعامل غواړي او اسلامي امارات څومره اړتیا لري د داسې تعاملاتو دپاره، او دا به په ټوله کې عموما ملت ته څه خیر ورسوي. نو موږ په بیلابیلو بحثونو کې دې موضوعاتو باندې خبره کړې ده چې کله هم د اسلامي امارت د دولت مسله راپورته کیږي، له دې سره تړلي موضوعات د نړیوالو تعامل، نړیوالو سره یو سیاسي تعامل ته رسیدل دا خورا مهم دی، دا نړۍ هم غواړي او د ملت په خیر هم دی. د دې اړوند چې آیا تعامل د رسمیت پیژندنې دپاره څومره مهم دی، یا آیا رسمیت پیژندنه کیدلی شي او که نه، کله چې یو دولت له انزوانه له سیاسي خلانه راوځي، د هغه دپاره نړیوال مشروعیت خورا مهم دی چې دغه مشروعیت د وړو وړو تعاملاتو نه راپورته کیږي او په ټوله کې بیا په نړۍ کې د یو قانونمند دولت په توګه د مطرح کیدلو همدغه هغه سټیپونه دي چې باید یو دولت له دغو څخه تیر شي. خو نړیوال چې اوس تعامل غواړي، دا یوازې دې ته هم متوجه دي چې په افغانستان کې را روان دغه شروع شوی یخ ژمی او خلکو ستونزې د هیواد په بیلابیلو سیمو کې د کار نشتون او خلک له ډېر زیات شمیر تکلیفونو سره مخامخ دي. نړیوال غواړي چې له نږدې سره د افغانستان اسلامي امارت سره کار وکړي تر څو هغو خلکو ته بشري مرستې ورسیږي او په ټوله کې له بشري ناورین څخه وژغورل شو. دا خورا مهم دی، د ملت دپاره مهم دی، د اسلامي امارت د دولت دپاره مهم دی، او په دې سره به بحثونه ایجاد شي او دغه بحثونه به د دې لامل وګرځېږي چې یو بل ته قناعت حاصل شي او هغه مسایل چې نړیوالې د افغانستان د اسلامي امارت نه غواړي او همدارنګه اسلامي امارت چې څه غوښتنې د نړیوالو نه لري، دغه به د دې تعامل په اساس سره زموږ په فکر سره په غالب ګمان سره او باور سره دا ویلی شو چې اسلامي امارت به له نړیوالو سره نږدې کی او په اساس به یې دلته درک رامنځته شي. ځکه اوس نړیوال هم په دې باندې پوهېدلی دي چې که موږ په افغانستان کې یو لوری یو طرف ته کوو، د مسالې حل په دې کې نه ده نغښتی، باید ټولې خواوې د افغانستان په سیاست کې شامل ټول افراد او ټول خواوې باید په اکثرو مسایلو کې په شریکه د هیواد ژغورلو دپاره راولاړ شي. لکه په 2001 کال کې چې کله هم د طالبان له پامه وغورځول شول، نو وروسته بیا دغه مشکلات سره راولاړ شول او په اساس سره یې هغه دولت هم په ښه ډول سره سرته ونه رسېده. بیا هم دغه خلک اسلامي امارات میدان ته راوستل شو. اوس هم په همدې باندې خبره کیږي که
هر څه کېږي په افغانستان کې باید یو سیاسي حل له لارې دغه سر ته ورسیږي، د یو تعامل له لارې، د درک او فهم له لارې باید دغه خواوې په ټولو مسایلو کې سره شریک واوسیږي. په دې اساس سره به نو نړیوال هم په دې باندې پوهېدلی دي او بل ملت ته به هم د همدې خیر رسېدلی وي. نو د همدغو اساساتو له اړخه د همدې مسایلو د مطرح کېدو له اړخه نړیوال همدا وایي چې موږ باید د افغانستان د ټولو سیاسي خواوو سره په یو تعامل کې واوسیږو، د اسلامي عمارت سره باید په تعامل کې واوسیږو چې هغه اهداف چې نړیوالې غواړي د ملت د ژغورنې یا د بشري مرستو د رسونې دپاره خنډ له منځه ولاړ شي، نو باید نړیوال اسلامي عمارت سره په تعامل کې واقع شي. بلې، تاسو ته بېرته د بحث لپاره راګرځو. دانشمل صاحب، حسن صاحب، ستاسو باندې د یونمالو لوري هم د دغې غوښتنې کېږي چې له افغانستان سره تعامل وشي، نړیوال تعامل، او دغه راز اسلامي عمارت هم د دې غوښتونکی دی چې د سیمې او نړۍ له هېوادونو سره ښه تعامل ولري. ستاسو په اند دغه تعامل څه ډول رامنځته کېدای شي؟ ګورئ، د تعامل غوښتونکي خو د افغانستان ټول خلک دي، او د روزا وطنبایوه په خبرو کې هم دا خبره د افغانستان خلکو ته محاوله شوه. ویل چې د افغانستان خلک له طالبانو سره او د افغانستان د اسلامي عمارت له حاکمیت سره د تعامل غوښتونکي دي، او دا خبره رښتیا ده. خو دا تعامل په داسې شکل دی چې خپله طالبان او اوسني حاکمان دې خبرې ته متوجه شي چې هر هغه کار او هر هغه کړنه چې هغه د افغانستان د حاکمیت د انزوا باعث ګرځي له هغې څخه لاس واخلي. هر هغه کار چې دوی کوي، مثلا په دې وروستیو کې د طبي څانګو د زده کوونکو پر زده کړو بندیز ولګاوه، په داسې حال کې چې دا خبره د افغانستان د خلکو لپاره تر ټولو لومړی ضرورت دی، او د افغانستان د خلکو هغه درد دی چې نور څوک یې دوا کولی نشي. دوی په دغه زده کوونکو باندې هم بندیز ولګاوه. اوس که په دې برخه کې نړیوال دا خبره ټینګ کړي چې تاسو د بشر په حقوقو په دغه برخه کې بندیز ولګاوه او فشار مو راوړو، او دغه خبرې مو څه پښو لاندې کړلې، نو موږ له دې کبله په تاسو باندې بندیز لګوو. دلته د افغانستان خلک متضرر کیږي، او طالبانو ته په دې برخه کې ضرر ځکه نه رسیږي چې هغوی له دغو احتیاجاتو څخه په اصطلاح مبرا دي. هغوی د افغانستان د خلکو هغه اکثریت نه دی چې دغو خدماتو ته اشد ضرورت لري. که طالبان د دولت د حاکمانو په توګه نه د یوې ډلې په توګه، د دولت د حاکمانو په توګه د مسؤلیت احساس وکړي، او د دغه ډول بندیزونو د مخنیوي لپاره عاجل اقدامات وکړي، زه باور لرم چې نړیوال دې خبرې ته مجبوره کیږي چې د افغانستان د اوسني حاکمیت سره هغه تعامل چې زموږ په نظر کې دی هغه په عملي کې، او هغه تعامل دا دی چې افغانستان له انزوا څخه راوباسي، د افغانستان پانګې خلاصې کړي، او آهسته آهسته د افغانستان سره راشه درشه ولري، او په دغه راشه درشه کې بالاخره طالبان هم هغه ارزو ته ورسیږي چې دوی وایي په هغه غونډو کې چې طالبانو استازی موجود نه وي پرېکړې بې فائدې دي. نو د دې لپاره چې په داسې غونډو کې د طالبانو استازی وجود ولري، طالبان باید د یو حاکم دولت په توګه د مسؤلیت احساس وکړي، نه دا چې د یوې جنګي ډلې په توګه باندې د فرمان په واسطه باندې هغه څه په اصطلاح د هغه څه د ادارې تمه ولري چې دوی د فرمان په واسطه باندې اداره. کور مو ودان بیت د بحث لپاره تاسو ته راګرځو. دانشمل صاحب، دغه وروستۍ غونډې سره څلور د امنیت شورا غونډې د ملګرو ملتونو ترسره شوې، له بل اړخه بیا د یونمالو لوري هم توزلي دغه د درې میاشتني راپورونه وړاندې شول. ستاسو په اند سره دی چې اسلامي عمارت وایي که چېرته د اسلامي عمارت استازي هلته نه اوسي، نو دغه غونډې بې فایدې دي، او ورکړل شوي معلومات او یا فیصلې به هم له عقدې ډکې اوسي. ستاسو په اند دغه غونډې څه ارزښت لري که نه لري، او له بل اړخه به څومره دغه غونډو کې افغانستان یو حقیقي انځور وړاندې کیږي؟ تاسو دې ته له کوم اړخه ګورئ؟
په دې موضوع باندې اصلا د اسلامي امارات لپاره اړتیا ده چې ترڅو واقعي حالات نړیوالو ته رونما کی د دې اړتیا ته په کتو سره باید درک وشي، درک داسې وشي چې نړیوالو سره په یو تعامل کې واقع شي ترڅو هغه حقایق چې دلته موجود دي هغه په ښه ډول سره خلکو ته وړاندې شي. دا به بیا د امارات په توان باندې نه وي، او که چیرته نړیوال په همداسې موضعګیري کې له موږ سره واقع کیږي نو دا بیا هم د افغانستان د اسلامي امارات د سیاسي رهبرۍ پورې تعلق ساتي چې د دې ملت د ژغورلو او د امارات د ژغورلو دپاره دوی څه ډول سره کار کوي، ځکه اوس اړتیا د اسلامي امارت چې نړیوالو سره په ښه تعامل کې واقع شي او ملت وژغوري، ځکه دا ملت مسؤلیتونه لري. دا مسؤلیتونه د اوسنۍ واکمنۍ په غاړه باندې دي، باید په اساس سره یې ښه دغه حالات درک کړلی شي او د حالاتو د درک په اساس سره بیا څه وشي، په پلان او پالیسي جوړه شي، نړیوالو سره تعامل ته نږدې شو، یو بحث ایجاد شي. هغه ټکي چې د افغانستان د اسلامي امارات او د نړیوالو ترمنځ ورباندې ناندرۍ کیږي هغه بحثونه باید ایجاد شي، په کله کې په هغوی بحثونو باندې څه وشي، ناستې وشي او د اتفاق نقطې ته سره ورسیږي. نو په دې اساس سره به بیا څه وشي، بیا به دا وشي چې د افغانستان اسلامي امارات دولت واقعي تصویر به نړۍ ته وړاندې شوی وي، او بیا به زموږ د یو قانونمند دولت او په توګه په نړۍ کې مطرح شوي و، نړیوال به بیا موږ سره د سیاسي تعامل په درشل کې وي، او بیا به موږ د ټولو هیوادونو سره ښه سیاسي روابط لرو. دا که چېرته همداسې بومي پاتې شي، هغه موضوعات چې هغوی باندې باید بحث ترسره شي هغه له بحث نه وغورځولی شي، نو دا بیا په زموږ په تاوان باندې تمامیږي. بیا د افغانستان اسلامي امارت په ځای د دې چې دوام وکړي بیا د دغه غونډې خطرناکې تمامېدلی شي. لکه قدرمن میلمه چې اوس د دې یادونه وکړه چې بعضې فرمانونه دي، دغه فرمانونه یا دې ته ورته نور داسې مسایل چې هغه په آینده کې مشکلات راولاړوي، اوس ملت په دولت باندې بې باوره کوي، دې ته باید ډېره خاصه توجه وشي. زموږ سیاسي رهبري هر وخت دپاره په بېلابېلو تاریخي مقطعو کې دې ته نه دی متوجه شوی چې ملت څه غواړي، د ملت نفس څه ده او موږ باید څه وکړو. که چېرته دا وشي نو ملت او دولت به بیا سره یو کیږي او په دې اساس سره به بیا له مشکلاتو نه ژغورلی کیږي. مننه درنو لیدونکو، اوس هم ورګرځو لنډې دمې ته، له دمې وروسته د بحث ته. درنو دونکو سلپی هم خرق لاست و سمرا گرزو ده بحث دوام تا حسن صاحب که لطاسی ده بحث دوام را پیل کرو ساسی پان ده روسی لوری چی کمی سرگندوانی پا ده غونده که وشوی ویلی دی چی ده افغانستان ملاتر تا دوام ورکوی پا نریوال ده ریزونو که ده روسی ده دول سرگندوانی ده چه پیغام لری، چه خیلی او چه غیزی به ولری؟ روسیه خو له همغه اول څخه په افغانستان کې د اسلامي امارت د منځته راتګ او دوی د بریالیتوب له وخته تر اوسه پورې هڅه کړې ده چې د هغو ډیپلوماتیکو اړیکو په چوکاټ کې چې غواړي لا تر اوسه پورې د دوی سره ادامه لري. هغه ډیپلوماتیکې اړیکې دا دي چې په افغانستان کې د دوی سفارت هېڅ ونه تړل شو، هماغسې فعال و، او په روسیه کې هم د افغانستان سفارت ونه تړل شو، او د افغانستان د اسلامي امارت چارواکي دلته کار کوي. ضمناً د افغانستان سره د دوی د سیاسي او اقتصادي او حتی استخباراتي تګ راتګ او همکاریو ډېره لویه لړۍ روانه ده. د امنیت شورا د منشي تر سطحې پورې چې دا ډېر لوړ پوړی چارواکی دی، تېره څو ورځو دوه اونیو کې افغانستان ته تللی و، او دوی غواړي چې د افغانستان سره هغه اړیکې ولري چې بدیل نه لري، ځکه دوی وایي چې د دوی په جنوبي سرحداتو کې
یو مسئول ادرس په کار دی چې وکولی شي د امنیت مسئولیت په غاړه باندې واخلي. او دا واقعیت دی چې په افغانستان کې اوس د حاکم رژیم یا د اسلامي امارت په مقابل کې دغسې یو ادرس بل نشته چې روسیه وکولی شي د خپلو جنوبي شریکانو یا متحدینو د امنیت ساتل د هغوی څخه په اصطلاح دغسې یوه تکیه پرې باندې وکړي. له دې کبله دوی وایي چې د تروریزم په وړاندې د درېدلو تر ټولو لومړی متحد طالبان دي، او طالبان باید د انزوا سره مخامخ نه شي، د هغوی سره باید تعامل وشي، د هغوی سره باید رایشه درشه وشي. ضمناً هغوی ته دا خبره هم وریاده شي چې هغه د دوی په اصطلاح چې زه لا تر اوسه هم پرې نه پوهېږم، ولې دوی دا خبره کوي چې د ټول شموله حکومت خبرې په اصطلاح مطرح کړي او حل یې کړي، او د بشر د حقوقو هغه خبرې چې نړیوال هم په انتقادونه کوي هغه هم تر بحث لاندې ونیسي او حل یې کړي. سره له دې چې روسیه دغه خبرې چې د بشر د حقوقو په برخه کې دي دا د افغانستان داخلي ستونزې بولي، یوازې د امنیت او د مخدره توکو خبره لویه مشکل بولي. ولې په اجندا کې دا خبره هم شامله ده چې که دوی وکولی شي چې ټول شموله حکومت رامنځته کړي، ټول شموله حاکمیت رامنځته کړي، او د بشر د حقوقو هغه نیمګړتیاوې چې په دا اوسني وخت کې موجودې دي هغه مرفوع کړي او له منځه یوسي. دا د دوی سیاست دی او په همدغه لار باندې مخته ځي. ډېره زیاته مننه کور مو ودان. دانشمند صاحب، ستاسې په اند د روسیې له سیاسته به افغانستان ته څه ګټه ورسېږي؟ دومره نږدېوالی د روسیې او دغومره لیوالتیا اخر پایلې به څه اوسي احتمالي؟ دغه نړیوالې لوبې چې د ابر قدرتونو ترمنځ پیل شوې دي، هر یو خپلو اهدافو ته د رسیدلو په مخاطر په دریمه درجه هیوادونو کې بیلابیلې پالیسۍ تطبیق کوي. د روسیې پخوانی سیاسي پراختیا ته د رسیدلو لپاره افغانستان خورا مهم دی، ځکه هغه مقام چې روسیې له لاسه ورکړی اوس په دې هڅه کې دی چې بیرته هغه سیاسي پراختیا رامنځته کړي، او د امریکا اهداف د ده په سرحدونو کې دا په هغه شکل سره چې امریکا ترلاسه کوي هسې ترلاسه نه شي، بلکې د امریکا لاس د دغو سیمو نه لاند شي. نو داسې ډلو ته چې هغه د امریکا په وړاندې په یو قوي دریس کې وي هغوی تقویه کول روسیې ته ورتر غاړي دي. نو په همدې اساس سره روسیه غواړي چې د افغانستان اسلامي امارت سره په یو ښه تعامل کې پاتې شي. دغه تعامل د روسیې دپاره اړین دی، ځکه روسیه د سیاسي پراختیا په حال کې دی، او همدارنګه چین هم د روسیې متحدینو نه او غواړي چې یو اقتصادي پراختیا ولري. اقتصادي پراختیا ته د رسېدا دپاره نو افغانستان دغه کومه جغرافیه چې ده د دوی دپاره مهمه ده. نو هغه هم غواړي چې امریکا دوی ته دومره نږدې نه وي چې د دوی د اقتصادي پراختیا مخه ونیولی شي. نو دغه هغه واقعیتونه دي چې په سیمه کې موجود دي. افغانستان سره د دوی حالات، د دوی هغه پالیسۍ ضرور دي چې په دې شکل سره روانې وي. نو په کار دا دی چې موږ له دغو حالاتو نه، دې فرصتونو نه څنګه استفاده وکړو. فرصت یو وخت سړي ته راځي، او له دې نه استفاده کول، مدیریت کول، دا د پوهو او رهبرانو کار دی چې له دې فرصتونو نه موږ په دغه وخت کې استفاده وکړو، او افغانستان د دې ابر قدرتونو له خلو نه راوباسو، بلکې د یو مستقل حیثیت، د سیاسي حیثیت ته د رسېدا دپاره باید موږ همدغه وخت دی چې رغنده ګامونه واخلو. دغه ګامونه زموږ بیا هم راګرځي په کورنیو مسؤلیتونو پورې. د افغانستان اسلامي امارت باید د کورني مسؤلیتونه لکه د کاري فرصتونو رامنځته کول، روغتیا ته توجه کول، تعلیم ته توجه کول، همدارنګه بشري مرستې خپلو ساحو ته په ښه ډول سره رسول، په ټوله کې یوه رغنده کامیابه دولتداري رامنځته کول، دغه هغه مسؤلیتونه دي چې موږ د دې مسؤلیتونو سره کولی شو چې نړیوال مشروعیت ته نږدې شو. دغه نړیوال مشروعیت به د دې کورنیو مسؤلیتونو په اساس سره موږ رامنځته کوو، ځکه نړیوال زموږ په بهرنۍ پالیسۍ باندې دومره
تمرکز نه کوي لکه څنګه چې زموږ کورنیو مسایلو ته دوی متوجه دي. کله چې کورنی مسایل په خط وګه رهبری کړل شي او دغه وضعیت نصر راوځو نو بیا موږ په ډیره اسانه سره نړیوال مشروعیت ته رسیدلی شو. اوس نړۍ هم په دې باندې پوهېدلې ده چې په سیاسي فشارونو په پابندیو سره موږ نشو کولی چې خپل اهداف ترلاسه کړو، بلکې د یو سیاسي تعامل درشل ته سره داخل شوي. دا د افغانستان لپاره ډیره مهمه ده چې له دې تعاملاتو نه او د سیاسي فشارونو نه مبرا حالاتو نه څنګه استفاده کولی شي. دا خورا مهمه ده چې په اوس وخت کې دا درک کړل شي او د دې په اساس سره پلان او پالیسي برابره شي او ملت د یو خیر او پلا لوري ته ولاړ شي. بیرته تاسو د بحث لپاره راګرځو. حسن صاحب، یوه بله مسله چې په یاده غونډه کې د یو شمېر هېوادونو چې له ډلې چین لخوا څخه یاده شول، هغه د افغانستان کنګل شوې شتمنۍ وي، چې چین د دې غوښتنه وکړه له امریکا څخه چې پرته له کوم قید و شرطه د افغانستان شتمنۍ چې کنګل شوي دي ازادې کړي. فکر کوئ اوس وخت که دغسې یو کړنه ترسره شي د امریکا له لورې، کومې پایلې به د افغانستان لپاره او ګټې ولري، او ستاسې په اند آیا امریکا به داسې یو څه ترسره کړي او که نه په دغه غوښتنو؟ ښه، د چین غوښتنه خو په دغه وخت کې دا سمه غوښتنه ده، ځکه چین پرله پسې دا غوښتنې لري او د چین متحدین هم د دغو غوښتنو تکرار کوي. همیشه د روسیې مقاماتو هم دا خبره کړې ده. ولې خبره اصلا دا ده چې مخکې له دې چې دغه پانګې دغه منجمد شوي یا کنګل شوي پانګې خلاصې شي، نړیوال باید د چین په شمول او د روسیې په شمول او د امریکایانو په شمول اسلامي عمارت د یو دولت په توګه باندې په رسمیت باندې وپیژني. کنګل شوي پانګې هغه وخت خلاصیږي چې نړیواله ټولنه یو دولت په رسمیت باندې وپیژني، او د رسمیت پیژندلو نه وروسته د افغانستان نړیواله شتمني یا هغه شتمني چې د افغانستان ملکیت دی او په نړیوالو مؤسساتو کې ساتل کیږي هغه باید افغانستان ته ورکړي، او دا یو کامل حقوق او وارث ته ورکول. یعنی حسن صاحب، ستاسو د خبرو له مخې لومړی باید اسلامي عمارت د رسمیت پیژندنې پړاو څخه تیر شي، وروسته له هغې باید د کنګل شویو شتمنیو ستونزه حل کیدای شي. بلکل همداسې ده. کله چې دوی په رسمیت باندې نه پیژندل کیږي، هرې ډلې ته په اصطلاح دغه کنګل شوې پانګې او یا نور حتی د سفارتونو په شمول باندې او یا د ملګرو ملتونو کې د دایمي استازي په شمول باندې هغه ملکیتونه چې د یو ملک حق دی هغه ډلې ته نه ورکول کیږي، بلکې حکومت ته او حاکمیت ته ورکول کیږي چې په رسمیت پیژندل شوي. او تر څو چې دا مسله حل شوې نه وي، دا خبره حل مشکل ده. خو اوس مهال خو حسن صاحب، اسلامي عمارت په هېواد کې د یو حکومت او حکومت په څېر دی، که ډله اوسي خو د نړیوالو لپاره به وي. بلکل داسې ده چې د حکومت په څېر دی، مګر دوی هغه شرایط چې د دوی سره په اصطلاح او هماغه د دوی د کامیابۍ د شروع پروتوکول چې هغه د دوحې پروتوکول دی، هغه معاهده ده، د هغې معاهدې او تړون مطابق کړنې دوی ټولې نه دي ترسره کړي، او دوی لا تر اوسه پورې هغه څه چې نړیوال ته غواړي او نړیوال د دوی څخه برحقې خبرې غواړي، ځکه چې ګورئ نړۍ ډېره متخاصمه او ډېره په مخالفتونو کې ښکېل نړۍ ده. روسیه د امریکې سره، امریکا له چین سره، چین له هند سره، هند له پاکستان سره، پاکستان له ایران سره جوړ هېوادونه نه دي. ولې؟ ټول په یوه نظر باندې لا تر اوسه پورې اسلامي عمارت په رسمیت نه پېژني. علت یې دا دی چې اسلامي عمارت هغه څه کارونه چې د یو دولت لپاره پکار دي له امنیت پرته، او امنیت هم د نړیوالو په نظر باندې یا د افغانستان د هغو مخالفو سیاسینو په نظر باندې امنیت ځکه جوړ دی چې امنیت پخوا د نورو په شمول طالبانو خراب کړل، او اوس هغه ادرسونه کمزوري شوي دي چې په اصطلاح امنیت خراب کړي. له دې کبله امنیت نسبتا ښه دی، ولې ډاډمن نه دی. موږ په دغه هفته کې
د ارواښاد خلیل رحمان حقانی د شهادت شاهدانو. معنا دا ده چې امنیت هغسې چې ویل کېږي هغسې نه ده، او نورې ستونزې چې د یو دولت په غاړه دي هغه د انسانانو د حقوقو د برابرۍ خبرې دي، او دا هیڅ رقم بهانه نه غواړي. مثلا د طبي هغو زده کړو چې هغه لومړنۍ مرستې خلکو ته رسوي، په دوی باندې د بندیز لګول په کم کتاب کې، په کم عقل کې، یا په د کم استدلال له مخې نړیوال ومني چې دا یوه برحقه خبره ده چې طالب مشرتابه د خلکو په وړاندې، د نجونو په وړاندې، یا د ښځینه کارکوونکو په وړاندې باندې دغه فرمان صادر کړی دی. دا بالاخره د دې باعث کیږي چې د اسلامي امارت حاکمیت د سوال لاندې راشي، او د هغه دعوې هغه دعوا باطله وبلل شي چې اسلامي امارت یې کوي چې دوی په کور دننه د ټولو چارو د ښه حاکمیت دغې دي ښکارندوی دي، او دغه ښو کارو ته دوی انعکاس ورکوي. کور مو ودان دانشمند صاحب، تاسو پاند چې د افغانستان د په عموم کې د وضعیت د خوالي لپاره، د مسایلو د حل لپاره، او دغه راز د اسلامي مراد نړیوال مشروعیت لپاره د نړیوال ټولنې رول څومره مهم دی؟ په دې برخه کې د هغوی مسؤلیتونه څه دي چې باید ترسره کړي؟ نړیوال ډیر مهم دی. دا نړۍ یو کلی دی، او په کلي کې ځان ته ژوند نه کیږي، بلکې د نورو هیوادونو سره، د نړیوالو سره باید ته ښه آسان روابط ولري، او هغه کنوانسیونونه چې رامنځته شوي دي هغوی ته تعهد ورکړي، او هغوی د عملي کولو لپاره په نړۍ کې ته د دې دپاره په خپل ملک کې باید ته د دې تضمین ورکړي چې هغه ټول به عملي کوي، د بشر د حقوقو او د کار حق، د تعلیم حق، دغه ټول حقوق به خپلو افرادو ته رسوي. نو دغه به تا په نړیواله سطحه د تعامل دپاره رامخې ته کړي. یوه موضوع دلته یادول غواړم چې هغه مخکینۍ خبرې ته راګرځم چې چین ولې غواړي هغه د افغانستان بودیجه چې کنګل شوې ده هغه خوشې شي ورته، ځکه چین په خپل ګاونډ کې یو غښتلی افغانستان غواړي، ځکه افغانستان که د چین له اقتصادي زنځیر سره تړلی کېږي باید یو څه پنډ په لاس کې ولري، او د دې په اساس سره د افغانستان حلقوي سرک باید ورغولی شي، اقتصادي زونونه رامنځته شي چې چین دومره مصارفو ته لیوالتیا نه لري چې په افغانستان کې وکړي، بلکې د افغانستان اسلامي امارت باید دومره پنډ ولري تر څو دغه کارونه چې په ده پورې مربوط دي دا په افغانستان په خپلې بودیجې باندې سرته ورسوي، بیا د چین له اقتصادي زنځیر سره وتړلی شي، او په دې اساس سره به چین خپل هغه پراختیا هم رامنځته کړي، افغانستان به هم په یو اقتصادي رونق کې شامل شي. نو په دې سره به د امریکا لاس له دې سیمې نه لاند شي، او بلکې افغانستان به د خپل یو غښتلي اقتصاد دپاره پرمختګ دپاره هغه ګامونه پورته کړي. نو یو هدف هم دا کیدلی شي. بیا هم همدې پوښتنې ته راګرځم چې افغانستان اوس وخت کې ډیر ضرورت لري چې نړیوالو سره په ښه روابطو کې اوسیږي، په اسنو روابطو کې اوسي. د دې دپاره پکار دی چې بعضې میکانیزمونه رامنځته کړي، او د بشر د حقوقو په وړاندې نړیوالو ته تعهد ورکړي، او د خپل ملت په وړاندې له موزیګیري سیاست نه راووځي، بلکې ملت په خپل ځان باندې راټول کړي، او د دولت رابطې په ملت کې بنسټونه قوي شي. نو په دې اساس سره به بیا نړیوال هم په دې باندې پوهېدلی وي چې د افغانستان اسلامي امارات د خپلو اتباعو دپاره ټولو اصولو قوانینو د رامنځته کولو دپاره تعهد ورکړی دی، او ملت هم په دولت باندې راټول ده، او په دې سره به بیا موږ نړیوال مشروعیت ته نږدې شو. دا زموږ کورني مسؤلیتونه دي چې باید وپیژنو، دې ته متوجه شو. دا که هر حالت کې وي موږ به دا منو، دې ته به متوجه کیږو. په دې سره به بیا موږ له بعضې سیاسي انزوا نه به راوځو، او په نړیوال تعامل کې به له خلکو سره واقع شوي وو. هغه چوکي چې موږ زموږ حق دی هغه به موږ ته راکړلی شوي. کورمودان دانشمند صاحب، حسن صاحب ډېر په لنډو کې کو اس د وروستۍ حل لارې په توګه د نړیوالو اندېښنو د لرې کولو لپاره، د ملت د غوښتنو لپاره، د اسلامي مرد دندې څه دي په لنډو کې که واضح کړئ؟
ګوره د اسلامي امارت دند ډېر واضح دي او هغه دا ده چې په کلي کې چې اوسېږي له نرخ نه ونه وځي هغه نړیوال قوانین چې اصلا د خپل ملت د خدمت دپاره د یو دولت د مسؤلیت دی هغه باید ترسره کړي. د امنیت خبره ډېره مهمه ده او په نظام کې د ټول ولس د استازو حضور ډېره مهمه خبره ده. د خلکو د کار او د خلکو د صحت د ساتلو د فقر څخه د خلکو د ژوند د مخنیوي خبره ډېره مهمه ده. خلکو ته د خپلو لومړنیو ضرورتونو عادلانه رسول او د هغوی د حقوقو ادا کول ډېره مهمه خبره ده. دغه نړیوال د نور ځینې غواړي که دغه کارونه دوی ونکړي د یو دولت په توګه باندې نړیوال دوی د نړیوال له نظره لوېدلي دي او تر څو چې دغه نظر احیا نه کړي خپل موقف احیا نه کړي دوی به له بده مرغه په همدغسې د انزوا سره مخامخ ډېره مننه او ستونزې به حل نه شي. کور مو ودان دانشمند صاحب ډېر په لنډو کې که تاسو هم ووایاست چې د نړیوال انزوا د لرې کېدو لپاره او د اړخیزه تعامل لپاره هم د نړۍ هم د اسلامي امارت لپاره مشخص ټکي باید څه وسي؟ هغه څنګه چې حسن صاحب وویلې دا اساسي ټکي دي. افغان انسان باید درک کړلی شي، د هغه ژوند ته باید توجه وشي، د ژوند لپاره چې کوم شیان مهم دي هغه اساسي مسایل باید په پام کې ونیولی شي او کار زمینه ځوانانو ته مساعده شي. زموږ ځوانه بشري قوه په خپل هیواد کې د یو سپیسیلي کار څښتنه شي، په بهر هیوادونو کې د کار په لټه ونه وځي، له سرګردانیو نه سره راووځو. د تعلیم حق د هر چا حق دی، باید په پوره متانت سره تعلیم حقوق ټولو اطباو ته ورکړل شي. د هیواد په هغه باندې دا په منابعو باندې اقتصادي منابعو باندې باید کار وشي، هغه ورغول شي. د دولت باید ډېره توجه دې ته وي چې ملت څنګه په اکثرو لویو مسایلو کې د مشورو دپاره را شریک کړلی شي، هر چا ته د کار حق ورکړلی شي او په اساس یو بل دا چې نړیوالو ته دا وښودلی شي چې په افغانستان کې د نشه یي توکو کرکیله کوم ځای ته رارسېدلې، څومره موږ مرستو ته ضرورت لرو چې تر څو دغه بریالۍ مبارزه چې د نشه یي توکو په وړاندې شوې ده دا همداسې دایم کې وساتلی شي او یو رفا او د یو سرلوړي او آباد افغانستان لپاره سرلوسه کار شروع شي. کور مو ودان د پوهنتون استاد ښاغلی محمد اسلم دانشمل او دغه راز د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی شیر حسن.